ته را سره ورانه وې شیبې را سره ورانې وې ستنې د ساعتونو بیخي بل طرف روانې وې ته را سره ورانې وې شیبې را سره ورانې وې ستنې د ساعتونو بیخي بل طرف روانې وې او زه چې په چا ګران نه وم ډېرې په ما ګرانې وې ډېره انډیوالې وې خو ډېرې بدګمانې وې سترګې دې په ما پسې په خپل ځان کې حیرانې وې زه نو څه خبر ومه چې اوښکې مې ارزانې وې او مړ به یم محفل کې به مې چا غزل ویلی وي وایي به چې ښه و څو حجرې خو پې ودانې وې او زه یې په تنکۍ مینه په ګډو وډو سر کړم ناز یې د هندوې وه خو سترګه مسلمانې وې سل زر ناروا چارې په شکل د روا کې دی مین مشاهینه په رواج کې بندیوانې وې د شاعرانو د رپاڼې و همدا شان یوټیوب قدرمنو لیدونکو خدای دې وکړي ښه به وی جوړ به وی او د صحت په کلیو کې منغښتي وي قدرمنو نن را سره پخوا کې درمان صاحب دی راځو د ده څخه به څو ښکلي ښکلي غزل واورو او اتل د همدا شان نور ملګري را سره بیکګراونډ کې ناست دي راځئ ویډیو تر پای را سره وګورئ او خوند ترې واخلئ درمان صاحب ستړی مه شئ جنتي شي پاچا ته هم ستړی مه شئ اتل دادا ته رحمان ملګري ته او موږ مولانا صاحب ته یاد صاحب ته هغه څوک چې موږ او تاسو ویني هغوی ته سلامونه او مینه علیکم سلام زه به دا د نن یو څو غزل درته ووایم خو دا به زه رحمان ملګري ته ډالۍ کوم دی مسافر دی د دپاره داسې ناڅاپي راغلو کېناستو هغه د ده غوښتنه وه نو خدای دې وکړي چې د دم خوښ شي او د لیدونکو هم خوښ شي لومړی غزل به داسې شروع کړم چې د خپل پرهر غوندې تازه کلام ته وژړېدم د خپل پرهر غوندې تازه کلام ته وژړېدم نن په دردونو کې د خوند مقام ته وژړېدم او د ځینو رواجي اسلام ته وژړېدم د ځینو رواجي اسلام ته وژړېدم د خپلې خاورې خپل وطن لیلام ته وژړېدم د ځینو رواجي اسلام ته وژړېدم د خپلې خاورې خپل پرهر نیلام ته وژړېدم او هیڅوک مې ویښ نه کړل ناهیلی شومه غلی شومه هیڅوک مې ویښ نه کړل ناهیلی شومه غلی شومه په چیغو چیغو خوبولي کام ته وژړېدم واه درمان صاحب دا بیا ورو هیڅوک مې ویښ نه کړل ناهیلی شومه غلی شومه په چیغو چیغو خوبولي کام ته وژړېدم او زما جړه هیچا ونه اورېده چا درک نه کړمه زما جړه هیچا ونه اورېده چا درک نه کړمه خدای ته مې چیغې کړې ستا او رام ته وژړېدم قاضي پوښتنه وکړه غلی شوم د زړه له سوخته په ځان راپورې ناروا الزام ته وژړېدم دا باید مې همدرد صاحب ته لیکلی و روغ ته یاد وي چې تللیه لالیه نن مې ډېر په زړه راوورېدې تللیه لالیه نن مې ډېر په زړه راوورېدې په مسنجر کې د ورستي پیغام ته وژړېدم څه زبردست دی او د ځینو رواجي اسلام ته وژړېدم د خپلې خاورې خپل وطن نیلام ته وژړېدم دا شعر و ډېر زبردست درمان صاحب ستا په اجازه هغه شاعر وایي چې فلم ګورم درس وایم ورزش کوم نه کېږي ستا د هېرولو ډېر کوشش کوم نه کېږي او ستا د تلو نه پس مې زندګي بدرنګه شوې ده اوس چې ورته څومره آرایش کوم نه کېږي ارشاد درمان صاحب درڅخه یو بل شعر به زه تاسو ته وایم چې زه یم موسیقي ده ته یې جام دی نندارې دي زه یم موسیقي ده ته یې جام دی نندارې دي وریځ ده باراني غوندې ماښام دی نندارې دي او دوی تکې سپینې پیغلې ګلابي لباس کې ناڅي بیخي په ښایستنو حد تمام دی نندارې دي واه درمان صاحب دا بیا ورو دوی تکې سپینې پیغلې ګلابي لباس کې ناڅي بیخي په ښایستنو حد تمام دی نندارې دي او د خپلې بربادۍ کیسو ته غوږ یم خوند ترې اخلم د خپلو بربادۍ کیسو ته غوږ یم خوند ترې اخلم شروع په ترنم زما کلام دی نندارې دي او محفل زمونږ د دواړو لیونتوب ته فکر وړی محفل زمونږ د دواړو لیونتوب ته فکر وړی په سترګو کې مو یو بل ته پام دی نندارې دي دا بیا وره درمان صاحب مننه محفل زمونږ د دواړو لیونتوب ته فکر وړی په سترګو کې مو یو بل ته پام دی نندارې دي او پاچا دی په غلام مین
دا نوې کیسه نه ده. پاچا دی په غلام مین دا نوې کیسه نه ده، خو دلته په پاچا مین غلام دی. نندارې دي. او وروستی بیت ته چې درمانه مونږ کلونه وروسته روغې ته نیت کړی، درمانه مونږ کلونه وروسته روغې ته نیت کړی، مونږ کړی نن په یو بل سلام دی. نندارې دي. ډېر ښه. نو دا بل غزل و. یو بل غزل دی نو رحمانه چې د بل په غېږه کې د ځان ته پاچاهي جوړه کړه، د بل په غېږه کې د ځان ته پاچاهي جوړه کړه، زه د برباد کړم تا خپله زندګي جوړه کړه. او تا سترګه ووهله مسکه شوې او لاړې پسې، تا سترګه ووهله مسکه شوې او لاړې پسې، په یوه کوچنۍ ادا د لویه تباهي جوړه کړه. او د ستا ښکلا یې د خیالونو په تار وپیله، د ستا ښکلا یې د خیالونو په تار وپیله، چا ترې غزل جوړ کړه او چا ترې رباعي جوړه کړه. او زه به کړم سازه له آهونو تراژیدي سندره، زه به کړم سازه له آهونو تراژیدي سندره، تا د بنګړیو له شرنګانه موسیقي جوړه کړه. ډېر ښه درمان صاحب. او وروستی باید ته چې اوس به د ټول عمر په یاد ولرم یاد یې لره، اوس به د ټول عمر په یاد ولرم یاد یې لره، ما د مخ څېره د زړه په دیوالګي جوړه کړه. زبردسته یې. نو دا یو بل غزل و. د دې غزل نه مخکې پاچا یوه خاطره وایم، کوچنۍ خاطره چې دغه مطلع ما لیکلې وه تقریبا 4 کاله پخوا. داسې و یو چېرته مې کار باندې و، هغه کس ته ورغلم، د ده باید ما ته یوه لاسلیکې کړی وای که نه. نو ده ما ته فقط ویل چې خدای مهربان دی. ما ویل هغه زه هم پوهېږم چې خدای مهربان دی، خو په دغه لاسلیک کې ته مهربان شه، ځکه دا به ته ما ته ته کوې. هغه وخت بیا هغه لاسلیک یې راته هم نه که، زه چې راووتم دغه مطلع مې لیکلې وه تقریبا 4 کاله وروسته مې بیا دا نور بیتونه مر ولیکل چې دومره یارانو کې چې خدای ته په اسرې پاتې شوم، دومره یارانو کې چې خدای ته په اسرې پاتې شوم، انسانیته درته ډېر د یوې انې پاتې شوم. دومره یارانو کې چې خدای ته په اسرې پاتې شوم، انسانیته درته ډېر د یوې انې پاتې شوم. د وخت په جبر کې ټوک ټوک ارې پاتې شوم، د وخت په جبر کې ټوک ټوک ارې پاتې شوم، نه د خپل ځان شوم او نه هم د هغې پاتې شوم. او له تا نه وروسته بلا ښکلي راغلل بېرته لاړل، له تا نه وروسته بلا ښکلي راغلل بېرته لاړل، له تا نه وروسته لکه کور د کرایې پاتې شوم. دا څه بیت دی درمان صاحب. له تا نه وروسته بلا ښکلي راغلل بېرته لاړل، له تا نه وروسته لکه کور د کرایې پاتې شوم. او زه مې د خدای سره تر دې حده نږدې پاتې شوم، زه مې د خدای سره تر دې حده نږدې پاتې شوم، نه د جومات شوم او نه د میکدې پاتې شوم. دا بیا لیونتوب دی که نه. زه مې د خدای سره تر دې حده نږدې پاتې شوم، نه د جومات شوم او نه د میکدې پاتې شوم. او دا بیت مې پلار ته لیکلی و، د مرګ دې بې لاسو او بې پښو کړمه خو نه یم خفه، مرګ دې بې لاسو او بې پښو کړمه خو نه یم خفه، خفه په دې یم بې ژبې او بې خولې پاتې شوم. او وروستی بیت ته په زړه کمزوری شومه بړینګ در پسې ومې ژړل، په زړه کمزوری شومه بړینګ در پسې ومې ژړل، جوړې وروستی صحنه د ژوند د ډرامې پاتې شوم. په زړه کمزوری شومه بړینګ در پسې ومې ژړل، جوړې وروستی صحنه د ژوند د ډرامې پاتې شوم. مننه. زبردست و. درمان صاحب ستا یو پخوانی غزل و چې ژوند به کم و خو یاري مې پکې وکړه، ژوند به کم و خو یاري مې پکې وکړه، مقدسه بندګي مې پکې وکړه، او بېلتانه دې څومره ښه راسره وکړه، زبردسته شاعري مې پکې وکړه، جدایي دې د سکروټو بستره و ښه په نره زندګي مې پکې وکړه، او د ملا په قول 2 ورځې ژوندون و لږه ډېره لوفري مې پکې وکړه، په لمانځه کې رانه سترګې درکږې شوې، معززه ګمراهي مې پکې وکړه، په لمانځه کې رانه سترګې درکږې شوې، معززه ګمراهي مې پکې وکړه، او په ساده شعر مې پاخه خلک مین کړل، ستا د مخ انځورګري مې پکې وکړه.